د امیر معاویه رضی الله تعالی عنہ په شان کې چې چا معمولي خوله وخوځوله زما د په الله قسم وي د قرآن ډېر آیاتونو نه به سړی انکار وکړي او کافر بشي. مسلم شریف اوچت کا جلد دویم اوچت کا صحیح روایت تے ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی علیہ السلام تا عرض کہ یہ دا اللہ پیغمبرہ زخو مسلمان شما خو زما یو سو شرطون دی یو شرط مپی کے دا دے چی دا اللہ پیغمبرہ زما بچے امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کاتب وحی جوڑ کا چی اغا دا قرآن آیاتون لکی نبی علیہ السلام تو فرمائل خواہ کاتب وحی دا قرآن رانازل دل داغی کاتب وحی جوڑ شو کتا دا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا غلط ہوئے بیا با دا قرآن نیم آیاتونو تا غلط ہوئے او چی غلط تی اویل کافر کے گی پی